أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين طول حمد و ثنا او تعریفنا خاص اللہ پاک لربی رب العالمین چه پالن کی او پرورش کون کی دا تمام مخلوقات دے الرحمن الرحیم بے حد مہربان اور نہایت رحم والا دے مالک یوم الدین مالک دروازے د جزا دے ایاک نعبد و ایاک نستعین خاص تعالی عبادت کو او خاص امستانا مدد غواړو ایاک نعبد خاص تعالی عبادت کو و ایاک نستعین او خاص امستانا مدد غواړو سوال دے دے کہ دارے چی دا امداد غستل دا عمل او دا عبادتنا اڑوان دے پکار دے دا عبادت نہ مخ کے امداد غسل پکار دی نو ایاک نستعین اول پکار دی و ایاک نعبد رست پکار دی نو دے دے کہ ترتیب الٹا شو ایاک نعبد مخ کے راغی دا ولی نو دا دے سوال جواب دارے کہ استعانت یعنی دا اللہ نے امداد غسل دا ہم یو قسم عبادت تے دا اللہ نہ امداد غسل دام عبادت تے نو ایاک نعبدو کے اجمال لے او پا ایاک نستعین گویا کے تفصیل شروع شو او اجمال مقدم بھی پا تفصیل باندے او دویم وجہ دادا کہ کل بندہ پا عبادت کی شروع کی نو دا دغ عبادت دا پورا کولو دا پارا دا اللہ دا امداد ضرورت تے نو دا بندہ دا اتمام دا عبادت دا پارا دا اللہ نے سوال کی چی ایاک نستعین امداد در نغوارم چی دا کم عبادت میں شروع کرے دا خدا سر تور سوال او دریم وجہ دادا کہ بندہ کلا ایاک نعبدو اقرارو کو نو دے اقرار سر کلا کلا دا دے بندہ پا دے دل و دماغ کے دا سے دا غرور و دا نشی خیال راشی زمی او قصدا سیم زم عبادت کو ما نو دا لویو تکبر چا پکی رازی نو دا دی خطرین بچ کے دو دا پارا دے وی دا ایاک نعبدو نرستو کہ ایاک نستعین خدا امداد تا نغوارما دے بندہ سارا خطر پیخا شلا نو دا دغی خطرے نہ بچ کے دو دا پار دیوی چی یا اللہ زما عبادت کول زما کمال نہ دے
बल्कि ज़िक्र इबादत कोम न दास्ता पा इमदाद सर कोम कस्ता ताउन व इमदाद व सर शामिल हाल निशी न जसशी एम च बस्ता इबादत हुकमा न दा मर्तबा दा इबादत स्ता पा मदद सर दा स्ता दा इमदाद दा बरकत ज इबादत कोमा او پا ایاک نستعین اور اس تو عبارت سرا بندہ د خپل حاجت سوال پیش کئی او د طلب د حاجت نړوان دے سو وسیلہ او سو ذریعہ پیش کول پکار دی لأن تقدیم الوسیلة قبل طلب الحاجت اقرب الى الاجابت دا حاجت طلب کول نه مخ کی وسیله مخ کی کول ودا دا قبل دو دا پارا ډیر قریب ده نو پا ایاک نعبدو اقرار سرا بنده وسیله پیش کئی دا حاجت غستلو نا اڑوان دے وسیله مخ کی دا ایاک نعبدو و ایاک نستعین طرز اختیارولو کی دا مخ کے آیاتونو سرا برابر والے و مناسبت امراضی مخ کے رب العالمین مالک یوم الدین دغا آیات راغلے نو دلتا هم ایاک نستعین دا ایاک نعبدو او رستو ذکر کولو سر عبادت پا طرز کی اوال راضی ایاک نستعین کے دا دے خبر ذکر نلی شوی کہ پا کم سیس کے استعانت غوارما نو پا دے نذکر کولو کی عموم تے اشارہ چ خدای پا ہر کار کے بتانا امداد غوارما پا یو کار کے مزا مستقل نیما پا یو وقت کے مزا مستقل نیما مزما ہر کار ہر وقت ہر حال کی زبستانہ امداد غوارما اہدنا الصراط المستقیم اہدنا من تا ہدایت اکا دے دے کہ سوال دا دے کہ دا ہدایت دا پار دا سوال من کو اللہ تعلیم را کرے چھ دا سے ہوا ہے چھ اہدنا الصراط المستقیم نو عام انسانان عام مومنان دا سوال کئی ہر بندہ چی منسکی نو اہدنا الصراط المستقیم پکی ہوئی نو من خو عام خلق یو من بوائی چھ اہدنا الصراط المستقیم خدای من تنے غلارو خیا خدا سوال خو اولیاء کرام ہم کئی چھ اہدنا الصراط المستقیم او پخپل پیغمبر علیہ السلام ہم کئی اہدنا الصراط المستقیم نظران دا پیغمبر علیہ السلام نزیات ہدایت یافتہ خو بل سوک نشتا پیغمبران خدا ہدایت سر چشمیری او دوی تا خو ہدایت مخکنا حاصل لے نو بیا دا سوال چھ ما تا ہدایت کنو ہدایت خو تا مخی کڑی دی پیغمبر صدا پاروی چھ اہدنا الصراط المستقیم ہدایت خو آغا سرا دے و طولی دنیا تا آغا ہدایت ورکی دا ہدایت دا پارا خدا را لے گلے دی نو دا دے سوال جواب نمخ کے دا خبر از دکا کہ دا ہدایت مختلف درجی دی اگا درجے معلوم کا امام راغب اصفہانی رحمت اللہ علیہ لکھی دا ہدایت مطلب اگا بیانی نو داغے خلاصہ دارا وی ہدایت یو شخص تا منزل مقصود طرف تا دا مہربانے سرا سرا رہنمائی کولو تا ہدایت ہوئی یو بندہ تا
منزل مقصود طرف تا مهربانه سرا رهنمائی کول تا ہدایت ویلی شی یو بندہ رہنمائی کول منزل مقصود طرف تا بیا د دې مختلف درجی دی یو درجہ دا ہدایت عام دا چې هغه ټول مخلوق ته ورغلی را چې پاغې کې کاڼي بوټي ونې غنې حیوانات دا ټول شامل دي ټولو ته ہدایت شوی دی اللہ پاک فرمائی آتا کل شیء خلقه ثم هدا اللہ ہر شی پیدا کړی دی بیا ورته ہدایت کړی دی دې کې دا کاڼي بوټي مراغلل دې ته ہدایت شوی دی نو دا ہدایت ادنا درجہ د قړومبنه ده چې تمام مخلوق ته اللہ ہدایت کړی دی سورۃ اعلی کے اللہ فرمائی سبح اسم ربک الاعلی الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى سبح اسم ربک الاعلی دخپل لوی رب پاکی بیان کا الذي خلق فسوى اغا ذات کہ مخلوقات پیدا کرل بیا برابر کرل نو والذي قدر فهدى سیزونے پاندازہ کرل اور لارے وتو خولا نو دے دے کہ ټول مخلوق ته ہدایت کړي دي نو د دې ہدایت نتیجه دا ده چې د کائنات تمام قسمونه خپل خپل ډیوټي په ښه طریقه باندې ادا کوي هر یو شی د الله حمد ثناوي دا په دغه عام ہدایت باندې دا یو درجه دا ہدایت دویمه درجه دا ده جگہ ذوی العقول تا انسان و پیری تا حاصل را او دا قسم ہدایت دا اسمانی کتابونو او پیغمبرانو پا ذریعہ باندے ہر انسان تا رسیدل دا نو چه سو کی قبول کی دا درجہ دا ہدایت قبول کی ناغت مومن و مسلم وی او چه سو کی رد کی اغیتا کافر وی او دریم درجہ دا ہدایت دا دین زیادہ او خاص دا جاگہ صرف مومنانو متقیانو لا اللہ ورکڑی دا او دا ہدایت دا اللہ دا طرفنا بغیر دا واسطے انسان تورکی گی او دی درجے دا ہدایت تا توفیق ہوئی توفیق یعنی دا سے اسباب او حالات پیدا کول کہ دا قرآنی ہدایات و قبل ولو پاغی بان عمل کول آسان شی او خلاف ورزی و تگران و بد اخکار شی نو دا دے دریم درجے وسعت او فراخی غیر محدود دا بے انتہا جو وسیع میدان دے او دا آخری درجہ دا انسان دا ترقی میدان دے نو دا اعمال صالحہ سرا سرا دے درجے دا ہدایت کے زیادتی کی گی دے درجہ کے زیادتی کی گی نو پیغمبر تک ہدایت حاصل لے قاقوی اہدنا الصراط المستقیم خدا دا ہدایت دا کم مرتبہ چی دے مال را کرے دا نو دے کے نورن ترقی را کا ہدایت دے را تا کرے دے دا تمام نیکان بندیان دوی تا اللہ ہدایت کرے دے خود دوی پا دی درجہ کی نور ترقی غواړي چې خدای ہدایت را ته نور امرا نور امرا نور امرا او د دې ہدایت د درجینا هیڅ یو انسان مستغنی او بے پروا نه دی لیکن مزید ترقی ملاوی اهدنا الصراط المستقیم خدای منگتا نیغ لار اوخیا دا ہندوستان عالمان کے ترجمہ کئی ناغوی وی ہمیں سیدھے راہ چلا پدے نیغ لارم روان اساتا اسی نا دا دے پاتلے نا چتا کوز نشو بلال اختلام نشو ہمیں سیدھی راہ چلا پدے نیغ لار خودے راتا خولی را خودے نیغ لار نم کوزاوما پدے برابر جاری اساتا
او بعض علماء وی اهدنا الصراط المستقیم ثبتنا على صراط المستقیم پدے نیغ لار بانم ثابت قدم اساتا ثبتنا خدای منگ صراط مستقیم باندے ثابت او دائم لرا ویدہ دے مثال دا سے دے لکے یو سڑے ولار دے نبل وطوی ادرے گا زرازم یعنی تخو ولار یہ خو پدے ولار باندے دوام ہوکا ادرے گا زرازم نو دے خو مخین ولار دے نو ولار تا ادرے دو حکم عرب وی قم حتی اعود الیک ادرے گا ترسو کمی پوری ترسو چیزد تراشم ادرے گا زرازم دے مطلب پاربے کے در دم علی ما انت علیہ دا تچ پکم حالینو پدے دوام اولرا اهدنا الصراط المستقیم خدای من تا دے ہدایت کری دی خپلار دا ہدایت را دوام راکا او دا ہدایت یو مانا دا چی پا مہربانے سر رہنمائی کول الہدایت دلالت باللطف لار خودل دی خو پا لطف او پا مہربانے ولذالک تستعمل فی الخیر دا دی وجنا لفظ دا ہدایت دا خیر پا جائے کے استعمالی گی صراط مستقیم ستوئی صراط المستقیم هو الطريق الواضح لا اعوجاج فيه صراط مستقیم اغا واضح لار طویلی شی کہ پاگے کے کوگوالی نوی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا صراط مستقیم مانا دا سکی هو حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم صراط مستقیم سے شیرے هو حبل الله المتين دا اللہ مضبوط رسیدہ قرآن دا اللہ رسیدہ مضبوط را وهو الذكر الحكيم دا محکم ذکر دے وهو الصراط المستقیم ہم دقنے غلار را دا مانا تفسیر ابن کثیر کرے دا او بعض وی مراد دا دین اسلام دے فهو دین اللہ الذی لا اعوجاج فیہ صراط مستقیم سے شیرے دا اللہ دین دے کہ کوگوالے پکی نشتے دین اسلام مجاہد رحمت اللہ علیہ وی مراد دا دین حق دے ابو العالیہ رحمت اللہ علیہ فرمائی وی هو النبی صلی اللہ علیہ وسلم وصاحباہ من بعده صراط مستقیم سے شیرے پخپل پیغمبر علیہ السلام و داغین رستو ابو بکر صدیق و عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہما وی دا صراط مستقیم دی نو دے طول اقوالو کے ستعارض و منافات نشتا بلکہ دا طول پا صراط مستقیم کی داخل لی دا یوب المؤید او تصدیق کون کی دی زکا دا پیغمبر علیہ السلام اتباع دا ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اقتداء دا حق اتباع دا تفسیر ابن کثیر فرمائی وکل هذه الاقوال صحیحة دا طول اقوال پخپل زی سیدی وهي متلازمة یوب السر لازم دی فإن من اتبع النبي صلى الله عليه وسلم واقتدى بالذين من بعده أبي بكر وعمر فقد اتبع الحق ویچاچی دا پیغمبر علیہ السلام تابداری اکلا ورپسی دا پیغمبر علیہ السلام دا دو یاران تابداری اکلا دا حق تابداری اکلا فقد اتبع الاسلام دا تابداری دا اسلام اکلا ومن اتبع الاسلام فقد اتبع القرآن جدا اسلام تابداری اکلا دا قرآن تابداری اکلا وهو کتاب اللہ
حوله المتين وصراط المستقيم. دا اللہ کتاب دے مضبوط رسیدہ دق صراط مستقیم دے. فكلها صحيحة مصدق بعضها بعضا. دا طول اقوال صحیح دی بعض دا بعض تصدیق کی. حافظ ابن قیم رحمت اللہ علیہ دا صراط مستقیم فبارک فرمائی وی صراط مستقیم اگر نیغ لار دا چی پاگئی کی پینزو صفتون دی. یو دا چی دا لار مستقیم نیغ دا سید لار دا. دویم دا مقصد تا رسیدو والا دا. او دریم صفت داری چی دا طولو نزیات قریب او نزدی دا. خو سلورم صفت داری چی دا لار گوری فراخ دا تنگ لار ندا چی پاکی برق کن خلی دا دل لار دیر فراخ دا صراط مستقیم. او پینزم دا چی مقصد منزل مقصود تا رسیدو دا پارا دا دین علاوه بل لار نیشتا دقی تا صراط مستقیم وی. ندلتا چی دا صراط مستقیم پا تعین کے کم اقوال ذکر شو دا صفات پا کی موجود دی. دین علاوہ بل لار نیشتا. ان الدین عند اللہ الاسلام. دین مقبول دا اللہ پا نزبان دا اسلام دا دغا خکل لار دا. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه. دا دین اسلام نغیر بل لار کچاو گستا. دا دے صراط مستقیم نغیر کا بل لار چاو گستا. فلن يقبل منه خلی بیت چرم قبول نکی بالکل با قبول نشی. اس دی لار سرا گمراہان و شیطانان و مختلف نور لارم جوڑی کری دی وی دا دغی لارو نا دے خدای طول مسلمانان رساتی. فإن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي. اهدنا الصراط المستقيم خدای استقامت را کفدینے غلارا فدیم ثابت قدم اساتا. دا استقامت دا توسط او اعتدال توی میان روی توی چی نپک کمیوی و نپک زیادیوی. دا یہودیان غنڈ نوی چی عیسیٰ علیہ السلام تے اسپک نسبتو نکڑی دی. دا عیسائیان غنڈ نوی چی عیسیٰ علیہ السلام خدای تا رسول دی. دا خدای درجے تا رسول دی. نبا پک کمیوی و نبا پک زیادیوی. صراط الذين انعمت عليهم. لار دا اغی خلقو انعمت عليهم چتا پاغوی انعام کرده خپل فضل و احسان دی پکرده. اس با کمو خلقو باندے انعام و احسان شوی دی. داغی بیان سورة نساء کے اللہ فرمائی ومن يطع الله والرسول. اغا صوب چاہی تابداری دا اللہ اکرہ دا اللہ دا رسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. هغا صوب حكم امني دا الله دا غد رسول ندوی دا اغی کسانو سردی چه پچا اللہ انعام کرده فاولائک مع الذین انعم اللہ علیہم چه اللہ پہ انعام کرده اس اللہ انعام پچا کرده منعم علیہم من النبیین النبیان دی والصدیقین والشہداء والصالحین یا صدیقین شہداء صالحین دی سلور ڈلے اللہ ذکر کرلے اول دا خدای خاص بندگان پیغمبران نبی اگر چاہتوی چا اگر اللہ دا طرفنا وحی راغلیوی او صدیق اگر چاہتوی چا پا پیغمبرانو نازل شوی پیغامات او احکامات دا زرد اخلاص منی اداغی پا صداقت بانے گواہی ورکی بغیر دا دلیل نے تصدیق کی اور شہداء دا شہید جمع
شهید هغه چاته وي چې د پیغمبرانو په حکم باندې د خپل ځان د خپل سر قرباني ورکړي. والصالحین او صالحین د صالح جمع نیک بخته هغه خلک چې د هغوی مزاج داسې جوړ دی چې هر نیکی بس دا د مزاج او طبیعت دی، د خرابو خبرو نه ځان بچ ساتي. مطلب دا دی چې دا څلور واړه قسمه خلک چې کوم دی آیات کې ذکر شو د امت د باقی افرادو نه افضل او بهتر دي. د دین علاوه چې کوم مسلمانان دي او په درجه کې د دوی برابر نه دي او د الله او د الله د رسول تابعدارۍ کې مشغول دي، هغوی به هم د دغه څلور واړو ډلو په شمېر کې حسابېږي، په دغه څلورو ډلو کې به شمېرلی شي. اوس د داسې بزرګانو ملګرتیا دا د لوی مرتبې خبره ده. دې ته به ابدي نعمتونه ملاویږي. نو په اهدنا الصراط المستقیم خدای موږ ته نیغه لار وښیه. اوس د نیغې لارې لپاره دیو نه وي چې خدای ما ته د قرآن لار وښیه، صراط القرآن. دیو نه وي چې صراط الرسول د پیغمبر لار راته وښیه. دا هم یو وضاحت و چې د قرآن لار راته وښیه، د پیغمبر لار راته وښیه. نو الله تعین وکړو، قرآن او رسول یاد نه کړ. صراط الذین انعمت علیہم بندگانی ورته وښول. نو صراط مستقیم معلومولو د پاره د قرآن او د پیغمبر علیہ السلام د اتباع سره سره د خدای د خاص بندیانو اتباع هم ضروری ده. کم خلق چې د قرآن او د رسول په لار روان دي هغوی سره یو ځای شه. یوازې کتاب د انسانی تربیت د پاره کافی نه دی، یوازې کتاب د انسانی تربیت د پاره کافی نه دی. کنی پیغمبر خدای سره را لېږي بس قرآن بس و پیغمبر یې ولې را لېږه. نو یوازې قرآن کافی نه، وسره استاد پکار دی پیغمبر علیہ السلام خدای راولېږي. او یوازې پیغمبر هم کافی نه، ځکه چې پیغمبر خو تر قیامت دنیا کې نه پاتې کېږي. نو خدای قرآن او پیغمبر ذکر نکړل او داسې یو جماعت ذکر کړ چې هغه به تر قیامت وي. صدیقین، شهدا، صالحین وحسن اولئک رفیقا، دا ډېر ښکلي ملګري دي. پیغمبر علیہ السلام فرمایي وی مخکنی امتونه دا هغوی په شان دا امت بم ډلې ډلې کېږي. یهودیان یو اویا ډلې وو، عیسایان 2 اویا ډلې، مسلمانان به 3 اویا ډلې شي. او په دې کې صرف یو ډله به نجات مومي، دا نور به دوزخیانی. صحابه کرام تپوس کوي یو ډله څوک ده چې په حق باندې وي؟ وی ما انا علیه و اصحابي، دا هغه خلک دي چې په کومه لار زه یم او زما صحابه کرام په کومه لار باندې. بیا پیغمبر علیہ السلام خلق اخول قرآن او حدیث نه، ما انا علیه و اصحابی. نو د انسان د تربیت د پاره صرف کتاب او روایات بیانول نه کافی کیږي، بلکہ ماہرین انسانان ورله پکار دي، رجال الله. دا ټیلر ماستر جوړېدو لپاره کتاب نه کافی کیږي. کورس بس کتابونه ځان له کورس واخله او کور ناسیا کورس وګور ول ټیلر بدر نه جوړ. ټیلر ماستر چې جوړېږي نو ټیلر ماستر سره به شاګردي کوي. انجینیر او ډاکټر که جوړېږي نو انجینیر او ډاکټر سره به شاګردي کوي. یوازې د هغوی په کتابونو کار نه کیږي. ایګریکلچر او زراعت کې که مهارت غواړئ نو کور په ناسته نه کیږي چې کتابونه وګوره، هغوی سره به ناسته پاسته کوي. نو که رجال الله سره د ځان یو ځای که د الله ښکلي بندیان د هغوی سره د ځان یو ځای که نو څه به د نه جوړ شي، او بغیر د رجال الله نه جوړېږي نه. نو ځکه الله فرمایي فادخلي فی عبادی، اول ګورې زما بندیانو کې داخل شه، زما نیکان بزرگان بندیانو ګوره چې د هغوی جون د قرآن او د حدیث موافقي،
फदखुली फी इबादी अवल जमा दर कुल बंदियानों की शामिल शा वदखुली जन्नती रुस्तु व जन्नत तजी जन्नत तत्लो द पारा सिरात मुस्तकीम रिजालुल्लाह उगोरा दे दाम मालूमीगी चे द चा तकलीद बके चा पसे बरवानेगी हिदायत मुंदल द पारा चा पसे बरवानेगी द सिरात मुस्तकीम तईन ता अल्लाह कुछ अल्लज़ीन अनअमत अलैहिम मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीकीन दा तकलीद से शेरे दा तकलीद हकीकत दारी कि पैरवी और ताबेदारी द कुरान और द सुन्नत मकसूद हुई और द कुरान और द सुन्नत द तशरीह और मुराद मालूमोल द पारा पहैसियत द शारिह द कानून द सलफ सालिहीन इमामान बुजुर्गान पर तशरीहात और वजाहतुन बांध एतमाद उखरीशी पचा ब एतमाद के मुचला पचा एतमाद के न दा गोरे शारिह भाई तशरीह कौन के भाई शारिह ना कि देख गोरे खपल कानून जोड़ी शारिह ना शारिह दगा वजह च द कुरान और सुन्नत पर कतई वाज़िह अहकामों के द यो इमाम तकलीदम जरूरी न रही कम अहकाम जो वाज़िह दी कतई दी अगे कि यो इमाम पर सिम्मदा बराह रास्त अल्लाह द अल्लाह रसूल पसिलाशा ताद अल्लाह द रसूल पकार दी और पकन जे कि प कुरान और सुन्नत के इजमाल हुई तफसील पके न हुई या स इबहाम पटवाली हुई या दो आयातुन दो अहादीस बल सर तारुस पके राशि न पता गए कि खपल ताबीर और तशरीह बांधे एतमाद मकवा दजान नमख के बुजुर्गान ओगोर पागुई एतमाद का नदा सलोर इमामान दी इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह दा सलोर बुजुर्गान दा जमंग द कुरान और द हदीस उस्ताजान दी दी तमंग पैगंबरान न हुआ सिरात मुस्तकीम की मंग द सलोर इमामान पस टोल दुनिया रवाना देत तकलीद शख्सी वही नो तकलीद शख्सी नारवा न रे द कुरान और द हदीस न मालूम दे यूसुफ अलैहिस्सलाम चे मिस्र तलाड़ न मिस्र के आगे तकरीर करे लगे वत्तबात मिल्लत आबाई मा दखपलो बाबागान ताबेदारी करे लगे इब्राहिम अलैहिस्सलाम इसहाक अलैहिस्सलाम और याकूब अलैहिस्सलाम अगे अतलीदा तकलीद शख्सी ली मा दखपलो बाबागान तकलीद करे चरचा बाबागान पने गलारुई और परणा की तिली हुई नदाबुई तकलीद पे लाजिम दे और करचा बाबागान पत्यारे त्यारे वाला पसी बदला दा सलोर इमामान दा परणा की दी और द्वी तो खुदे इल्म और पोय वर करे वा महारत वर करे दी द कुरान और द हदीस तशरीह मंत करे फस्अलु अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तअलमून खुदे वी के न पोएगी अहल जिक्र आलिमान न तपोस कदा सलोर आलिमान दी द दुनिया लुए लुए खलको पसे रवानी सलोर इमामान उस अगमर महारत अगमर पोया अगमर तकवा दे मौजूदा वक्त की निश्ता नुज़क बिया उलमा इत्तेफाक करे रे कि दे सलोर इमामान न रस्तो बिया नूर इमामान दे न जोड़ीगी पिंजम इमाम दे सोख न जोड़ीगी बस सलोर इमामान काफी ली टोली दुनिया सलोर इमामान काफी और पिंजम इमाम बिया पाती ली अदा गश्तो काबिल न दे दा सहाबे किराम पर दौर के हम तकलीद शख्सी इस्तेमाल शेवे सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व अदखिलना अल जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ या गफ्फार
برحمتك या अरहमर राहिमीन।